Assalam-o-Alikum students. As usual بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د نوې ویډیو سره چې سټیل موږ فیکټرایزیشن میتھډ په پریویس ویډیوز کې سٹارټ کړو او غلا کېریان ساتو. نن به په هغه کې فردر نور کوېسچن سولف کوو. نن به موږ سولف کوو د ایکسرسایز 1.1 کوېسچن فرست کې پارت 4 کوېسچن 3 پورې موږ سولف کړیو. زما سره یو کوېسچن دی 6x square minus 13x plus 5 is equal to 0. نو د x square coefficient دی 6 او constant دی 5. نو دوانه به زه multiply کوم 6 multiply by 5 is 30. نو دا به زه ولیکم equal to 30. بیا به د x coefficient راواخلم هغه دی minus 13 او به ولیکم equal to minus 13. نو اوس به زه دوه نمبر سوچ کوم چې multiply کوم 30 ته راشي او add یې کوم minus 13 ته راشي نو هغه دوه نمبر دی minus 10 and minus 3. minus به څه شي plus and 10 multiply by 3 به شي 30. minus 10 او minus 3 به راشي minus 13. students په دې بیسک پوینټ باندې ځان پوهه کوي کله چې هم ستاسو سره نمبرز راشي او ټول ساين سیم یا خو ایډیشن یې ټول او یا ټول سبټریکشن نو همیشه هغه ایډیشن کیږي لکه 10 plus 3 به 13 شي خو ساين واز ریسیسور او نیگیټیو ولا به نو د minus 13 انسر راشي. نو دې مطلب دا شي minus 13 په ځای minus 10 او minus 3 لیکل شم نو کوم minus 13x چې دلته لیکل شي دا به زموږ وایو minus 10x and minus 3x 6x square او plus 5 خپل ځای باندې شو. اوس په 6x square minus 10x دا یو پیر شو minus 3x plus 5 بل پیر شو په دې دوانو کې کامن دی 2x نو چې زه کله 2x د دې نه کامن واخلم په دې مطلب دا شي چې په 2x باندې به دا دوانه ټرمز اوس ډیوایډ کیږي. یو ځل به all divide شي 6x square divided by 2x 6x square will divide شي په 2x باندې نو 2 3s are 6 په شي او د بره 2x دي نو یو x په لاندې x سره کټ شي نو زما سره به فاینل انسر راشي 3x نو ځکه دلته ما لیکلی دی 3x. دغه شان minus 10x به هم بیا ډیوایډ شي په چا باندې په 2x باندې نو minus 10x هم ډیوایډ کوي په 2x باندې نو x په د x سره کینسل آوټ شي and 2 multiplied by 5 is 10 نو انسر به اصل کې څه راشي minus 5 نو دې ځکه ځکه ما لیکلی دی minus 5. اګین په دې پیر کې څه کامن دی نو که یو څیز کې کامن نه وځي نو همیشه یا به د پلس 1 کامن وځي یا به د ماینس 1 کامن وځي نو پلس 1 یا ماینس 1 هر چا کې کامن وي نو دلته زه کامن اخلم ماینس 1 او دا پوینټ ما بار پریویس ویډیوز کې ایکسپلین کړی نو که هغه ویډیوز تاسو نه کړی نو کایندلی هغه ویډیوز واچ کړئ. نو که دلته زه ماینس 1 کامن واخلم نو زه به بیا ټول ډیویژن په څه باندې کوم دلته ټول ډیویژن به زه بیا په ماینس 1 باندې کوم نو minus 3x به زه ډیوایډ کوم په minus 1 باندې نو minus 3x به راواخلئ او دا به ډیوایډ کوي په minus 1 باندې نو چې دا به minus 1 ډیوایډ شي نو ماینس په minus سره کینسل شي نو په اصل کې زموږ سره 3x ډیوایډ بای 1 نشي نو هغې نه واپس 3x انسر راځي نو ځکه ما پلس 3x لیکلی دی. دغه شانته کې بیا څه ټرم دی 5 دی نو 5 په هم ډیوایډ کوي په چا باندې په minus 1 باندې نو minus چېرته هم ډینامینیټر کې نه لیکو دا به بره وخیږي نو دا به راشي minus 5 and minus 5 ډیوایډ بای 1 نه واپس انسر ستاسو سره راشي همدغه 5 پکې راشي نو ځکه دلته مو لیکلی دی minus 5 نو انسر زما سره راغی minus 5 راغی. نو اوس ګورئ دا minus 1 په دې وجه ما کامن واخیستو چې دلته 3x minus 5 نو زما سره دلته هم 3x minus 5 راغی نو که تاسو دا پلس 1 کامن اخیستو نو دا به as it is minus 3x and plus 5 راته دا ډیویژن به تاسو بیا دا ډیویژن به هم پلس 1 کړی دا ډیویژن به هم په پلس 1 کړی نو دا بیا اساسا 3x minus 5 نه راته دا بیا minus 3x minus 5 راتلو نو هغه غلط و ځکه چې زما دا دوه ټرم سیم پکاري. اوس اګین په دې دوه کې 3x minus 5 دوباره کامن اخیستی شي ما مې د کامن واخیستو دلته 2x پاتې شو دلته minus 1 پاتې شو نو یا خو به 3x minus 5 د 0 برابر یا به 2x minus 1 د 0 برابر د 5 رائټ ته شفت کړئ نو 3x is equal to 5 minus 1 رائټ ته شفت کړئ نو plus 1 بشي نو 2x is equal to 1 divide both side by 3 دلته اصل کې تاسو څه کوئ divide both side by 3 ولې x find out کوئ نو دا به divide کوي دوه سایډ په 3 باندې نو دلته به دا 3 کینسل اوټ شي نو x ویلیو به سره راشي 5 divide by 3 دا شان divide both side by 2 وکړي دی په نو دلته به دا 2 کینسل اوټ شي او تاسو به د x ویلیو راشي 1 divide by 2 نو زما سره سولوشن سیټ فایند اوټ شو 5 divide by 3 and 1 divided by 2.
نو بلا ویډیو تاسو شوي سټوډنټس نو کایندلی دا شیر کړئ او زما د چینل ورسره سبسکرایب هم کړئ او که څه قسمه کوېشنز یې نو لاندې کمنټ کې تاسو تپوس کولی شئ زه به لازمي تاسو ته د هغه انسر درکوم. تھینک یو.